زما امیر شاه مبارکه داسې یو ارمان دی که نه چې الله تعالی څلور ښځې او دوه شپېته بچي راکړي که نه ځکه چې موږ د ډېر نیکه نه نیستمن یو او په نیستۍ کې نور اوس موږ قربانیان شروع کړې لکه دې نه مخکې به چې موږ کله اختر کې لاله کوله نو بس ماما سره لکۍ ونیسه د غوا او سر یې ونیسه به دې کې به ټول عمر مصروف و نو یوه ښځه کله خور کله مور او دویمه ښځه شور ماشور که د الله نه راحت غواړي یا درې که یا څلور ګنې ناست به یې د یوې ښځې ته مختور نو ماشاءالله څلور ښځې راکړي او د هغې د برکته الله ښه ښایسته تور ویګو ډاکسن هم راکړی او کور هم راته الله پاک راکړی لاندې هم چپس لګولي په دیوالونو باندې هم تیل لګولي ځکه چې هر وخت دا رنګ منګ خوند نه کوي که نه او بس په کور چې څنګه ورننوځم یو لاس کې مې سبزي په بل لاس کې پروټي نو مور او پلار مې دی الله وبخښي خو اوس وفات شوي ده لکه هغې وخت کې ژوندی وه چې کله به دا سوچونه هسې ذهن ته راتله زه لږ لنډ یم خو سوچونه ډېر لرې لرې کوم نو چې په کور ورننوځم نو بس یو لاس کې مې سبزي په بل لاس کې پروټي دا مشره کور والا مې جامې انځي او دا کشره چې دی ورسره په تناب اچوي او دا درېیمه چې دا سبزي مبزي کټ کوي څلورمه داسې د نښو لسو ورځو نه وي هغه چې بس د کوټې نه راوتو کې شي نو زما د حسن په شغلو باندې نظر شي نو د کوټې ګیټ کې په ماتې ودرېږي او داسې وکړي نو به دې وخت کې مې مور ورته وویل چې ورشه سړي نه سبزي راواله که نه نو دا چې کله راووځي نو دا ډېر ښایسته اوږده غړۍ اوږد قد او د دې سرو شونډو د پاسې دغلته توره زخمي او د خندا سره د اننګي شي ولونه ولونه لکه قوطې پکې پیدا شي او ټال ټال زلفې لکه دغه د کابل د ناوې غوندو پرېښوستلي داسې ټال ټال کړي که نه نو چې را روانه شي نو دې خو کلکو پوندو والا سینډل په خپوی نو بس کړپ کړپ شروع کړي نو زما زړه دې پړنګ شروع کړي خو چې کله دا سبزي رانهالي نو د سترګو په کږو کې راوګوري نو ما قلی قلی کړي او بیا چې دا سبزي والي او روانه شي نو سلو موشم کې دې زلفو ته یو شړق ورکړي نو ما دلته بیا بسمه بسمه کړي نو زه لاړ شم مور او پلار سره کټ کې کښېنم منځ کې مور مې بس سپینه پلیچي اغوستې هغه ګاج بخمل نه او ژړ پریم والا چشمې اواز یې کړی او پلار مې دا دوبۍ والا ټایبو اغوستې سپینه او ژړ پریم والا چشمې نو دا لاړ شي میز راوړي ماته په دې مخې ته کېږدي او شین چای راته واچوي نو دا خو داسې د نښو لسو ورځو نه وي که نه بس دا لیچي د بنګړو نه ډکي نو دا ګوړه چې ماتوي نو دا شړنګ شړنګ شي نو زه دې کټ کې وخوځم را وخوځم نو مور او پلار مې په دې چشمو کې یو بل ته وګوري چې په غټ سر یې څه چلو شو نو بس دا لاړه شي هغه درېیمې سره کښېني دا بینګلۍ کټ کوي که نه نو هغه چې بس هغه د ډېره خاره ایسته پاسېږي چوړکۍ خطا کړي لګن کې که نه دویمې ته وایي وړې چینګۍ ته دې خیل دی داسې زر یې رانه واغست نو دا ورته هغه نو دویمه ورته وایي ډېر شکر دی تا چې ما نه اغستی و که نه نو دا کشره چې د بینګلۍ کټ کړي نو د بینګلۍ دا کونه چې پاتې شي ما پرې د دې غوږ په څنډه وولي نو زه داسې غوسه وګورم چې چا ویشت نو هغه راته هلته نه پیښې غوندې وکړي داسې وکړي